په هندارو کې نور سدي په هندارو کې نور سدي خو به ژوند سو وکسونه د ګل مخ صفاتونه د بدرنګو غیبتونه د چا زړه لزان خکړي د چا زړه لزان تور کې بدلول ځینې نشي زموږ خوار خوار نصیبونه په هندارو کې نور سدي پیندارو کینو سدی سوک وحشی دے سوک دلال دے دار اختیا ویلے نشی را روان چرت دا چال دے مقددا خودلے نشی تا دار خلے سوال لے حس جواب کولے نشی پیندارو کینو سدی پیندارو کینو سدی دے مولا پزڑ کی سدی دا دا حق پجیب و گونگی دا دنیا پزڑ کی سدی اسر اختیاو ایلے نشی یا رستا پزڑ کی سدی ما تداو ایلے نشی پیندارو کینو سدی پیندارو کینو سدی پا بینا سترگو کی غلی دی ما تا ما خودل نشی دی توکی توکی وجود تزما سا خودل نشی را نمرو گیلو یا خدایا ما تا خودل نشی پهندارو کی نور سدی پهندارو کی نور سدی پهندارو کی نور سدی